پروگرام کې یو ځل بیا هر کله کتونکو له بریک د تلونه مخکې مونږ څنګه تاسو سره وعده کړی و څنګه مستاو سره لوس کړی چې زوبا د سواد سیلګریزي سیمه ته سواد ته بزو نو په دې پروگرام کې د مونږ تاسو بوزو د سواد خو چې کم دی کالام بهرین او ډېرې خیسته سیمې دي پکې خو دې پروگرام کې مونږ زو د منګورې فضاګټ پارک طرف ته بزو چې کومه ګیټ وې د سواد د سیلګریزي سیمه ته په مخکې چې څومره هم مونږ سیلګری راشي نو لاول دی ځینو کې د خیسته نظارونو خوندونه واخلي د سیند د اوبو نه خوندونه واخلي او بیا وروسته چې دی نو مخکې ځي راځي لاول ګورو چې د سواد د ګیټ وې چې کومه ده فضاګټ پارک چې کوم دی یا منګور چې کومه ده د هغې اولس او د هغې ځای د سیلګرو ته کمې مسلې دي په دې واړه لاول دا رپورټ ګورو بیا په دې باندې خبرې ترې بسم الله الرحمن الرحیم قدرمندو کتونکو سلامونه او پیرزونه زه نیاز احمد خان د دغه نوې خبرونې سره تاسو ته مخامخ یم کتونکو څنګه چې تاسو ته معلومه ده په کرونا د وجې نه په ټوله دنیا کې په ټوله نړۍ کې بندیزونه او بیا پاکستان کې بندیزونه او بیا په سواد کې مو او بیا خصوصا په سیلګری باندې بندیزونه کم چې پارکونه او کم چې د سین غاړې وي کم هوټل وي هغه بند وي اوس چې د حکومت اعلان وکړو چې را سیلګری سیمې کولای شوې هلته به سیلانیان ځي سواد ته تاسو راوستي وو په سواد کې چې دی نو دلته کې څنګه دا اعلان وشو چې را سیلاني به راځي نو دلته په زرګونو سیلانیانو راتګ شروع شو بازارونو کې ډېره زیاته ګڼه ده د سیلګرۍ کوم سیمې دي د سیند غاړه هغه هم ګڼه ده کالام بحرین مدین ملم جبه مرغزار بلا سیلانیان نغلي دي دغه سیلانیان چې راځي ځان سره کمې ستونزې راوړي کم مسلې راوړي په دې باندې بحث کوو څومره چې دی نو دلته ګن غزاري د هغې خیال نه ساتلی کېږي کمې هوټلې چې کم ګن دي سیند ته غزاري هغه هم خیال نه ساتلی کېږي بیا سیلانیان چې کم د مشکلاتو سره مخ دي دغه هوټلو والا د هغې نه څومره زیاتې پیسې دي په دې باندې نن بحث کوو راځئ ما سره کتونکو پیزاګټ پارک کې او پارک کې دی وخت کې په سلګونو سیلانیان راغلي دي سیلانیان د خیبر پښتونخوا هم دي د پنجاب هم دي د بلې بلې سیمو نه راغلي دي د خلکو سره لږ خبرې اترې کوو چې دوی د سواد په اړه باندې سوي د دې ځای صفای په اړه باندې سوي دلته چې کوم د دوی سره د خلکو رویه ده په هغې باندې سوي چونکې د اردو وایي سره په اردو کې خبرې کوو پہلے تو آپ کو سواد هم خوش آمدید کہتے تقریبا پانچ چھ مہینے بعد سواد کھل گیا نہیں ماشاء اللہ یہ بہت پیارا علاقہ ہے ہم سیالکوٹ سے آئے ہیں پنجاب سے آئے ہیں تو ماشاء اللہ بہت خوبصورت علاقہ ہے یہاں بس یہاں کمی یہ ہے کہ بہت مہنگائی بہت زیادہ ہے اس کے علاوہ صفائی کا انتظام اچھا نہیں ہے اور یہ ندی ہے ماشاء اللہ اس میں بھی لوگ گند پھینک دیتے ہیں شاپر وغیرہ پھینک دیتے ہیں ان کو پھینکنا نہیں چاہیے ان کو صفائی کا خاص خیال رکھنا چاہیے اتنا ماشاء اللہ خوبصورت سٹی ہے یہ کہاں کہاں گھوم چکے پہلے یہ بتا میں کلام سے پہلے میں کلام گیا ہوں کلام سے پھر میں منکیال آیا ہوں منکیال سے اب منگورا آیا ہوں منگورا سے آج میری واپسی ہے سیالکوٹ میں ان شاء اللہ سیالکوٹ چلا جاؤں گا سوات کا جو دریا ہے کیسا آپ کو لگا اس کے پانی کیسا لگا یہاں پر جو نظارے کیسے ماشاء اللہ یہ بہت اچھا پانی ہے اس کا بہت ٹھنڈا پانی ہے بہت انجوائے کیا ہم نے میری فیملی آئی ہے میرے بچے بھی ساتھ آئے ہیں انہوں نے ماشاء اللہ بہت انجوائے کیا ہے یہاں بے شک یہ اللہ کی طرف سے ایک نعمت ہے پاکستان کو جنہوں نے اتنا اچھا علاقہ دیا صاف پانی دیا لیکن اس نعمت کو ہم کیا کر رہے ہیں اس کو گندا کر رہے ہیں اس کو اس کی خیال نہیں رکھے اس کے بارے میں بتا دیجیے اپنے ہوٹل دے کے گندگی دے لوگوں کا رویہ دے کے اس کو ذرا بتا دیجیے ٹھیک ماشاء اللہ اتنا پیارا خوبصورت سٹی ہے مگر لوگ یہاں کے ہیں نا وہ اس چیز کا خیال نہیں رکھتے ان کو خیال رکھنا چاہیے اتنا پیارا خوبصورت سٹی ہے یہاں سے ہر علاقے سے لوگ آتے ہیں پنجاب سے آتے ہیں سندھ سے آتے ہیں بلوچستان سے لوگ آتے ہیں ہم بہت سے لوگوں سے ملے ہیں وہ کافی دور دور سے آتے ہیں مگر ان کو یہاں خیال رکھنا چاہیے صفائی کا حیا رکھنا چاہیے مہمانوں کا حیا رکھنا چاہیے سواد خود عمر خلیا خدے والا ورکر دے کچھ نہیں سوئٹزرلینڈ دے کہنا تھا اور جو والی صاحب پر زمانے کے زنگ مشران ول چدا بخل دغا ودا تو بجے خل صفائی نے بخیر ساتھ ہتا چے اسن شاہ تب مغا تیلے تڑل وی صفائی د پار دم رخ کل چکن بل روڈ تر بو نہ راضی اور نن زمنگ مست صورت حال اگر منگ دم رخ پل پلا اسن باند خپل وطن خپل جونګړ پ خپل موران نکڑا کنا او کچری او دالن کی دس بینو نم دی دلتا ہر سدی خو بیا منگ ڈسٹبن پہ کچرا اڑو اغم ڈسٹبن پہ خوا کے گزار کو تمہر نہ کسی پر ڈسٹبن کی دادا او داسن خو مدا سے کڑے چې بالکل د پیجن گلو نہ وتل کتر کو څنګه ویل شو چې څنګه سیل غری باندې بندیزونه پورته شو نو په سواد ته په زرګونو سیلانیان دی وخت کې راغلي دي هغه د سواد په بیلابلو سیمو کې دي خو دغه سیلانیان ځان سره سومره ګن راوړي دغه سیلانیان دلته سومره ګن پری دي بیا دلته کې د هوټل والا سره وی ده په دغه باندې بحث کو ځنګلونو ته سونه زیان رسی د دغه سیلانیانو سره چې دی نو ګرانې سونه مختی په دغه باندې بحث کو یو څو ملګري راغلي دي دې سره خبرې اترې کو لومبۍ خو را سره خپل پیژنګلو گئی زمانم ولید شہزاد دے زو ملکن سره تعلق ساتم زمون خپل باندې مرګری کم دے 400 دی لکه لکه مروت مرګری راغلی ټول مرګری راغلی بس مونږ پنځه کسان پنځه مرګری یو وسر علی کله راغلی نه مونږ سحر راغلی او داس لاړو چارباغ ته وایټ پلس ته مونږ لاړلو والله غجه ته مونږ کې مونږ نو تل ډیر ماشاءالله ډیر زبردست او ډیر اٹریکټیو دی اوور آل سواد کوم غوای نو سواد کم دی نو د دې دویم نوم سویټزرلند دی
ٹھیک شو نو کولا چې کم دین هغه په مختلف ځایونو کې دا کپرس کم کی ځاکټ ترا شو چارباغ تلاړ شو مونږه یا ملنجبی کلام کلام دغه ټول ته مونږه لاړ شو ډیر زیات کولی یو ټورست سپاٹس پکې ډیر زیات دی اوس دومره الله پاک مونږه یو نعمت را کړی چې تو ته سویزرلند چې خلک یورپ ته ځي ڈالر خرچ کوي پیسې خرچ کوي د دغه سویزرلند مونږ قدر کو د اوبو تاسو حالات وینې د سپای حالات وینې د خلکو رویه وینې ځنګلونو کټ کول وینې په دې لګ واچوي دا ذمہواری چا جوړیږي بالکل څنګه چې تاسو ویل زمونږ د ټولو نه انفارچونیټلی به زده وایم چې څومره ټورست دلته راځي د خپل ځګونو د راځي کنه نو هغوی چې کله ځان سره مطلب د کوکینګ لپاره سامان راوړي یا چې کم دینو بهر ځان د چر دې کم دینو هغه کولډ ډرینکس وغیرہ راوړي مونږ همیشه لپاره مونږ داسې کوو چې هغه کولډ ډرینکس په کم ځای کې وایو استعمال کوو هغه ځای کې داسې نه کوو سیټ ته یو ډسبین لګېدلې وي چې هغه کم کولډ ډرینکس یا کم ځای چې مونږ وي کنه ډسپوزیبل چې سونه وي هغه مونږ وسته ډسبین ته نه اچو بجای به قضیه باندې هغه ځای مونږ نورم ګندې شو نو انسان دلته راځي په کار دی انسان یو سوشل بینګ دی نو بینګ ا سوشل انیمل چې وته مونږ ویلی شي نو هغه له پکار د چې کم ځای ته لاړ شي او ټول سپارت ته لاړ شي او انجوای وکي نو پکار چې دا غزه د خپل خیال او ساتي د صفای خیال او ساتي د دې ځ خلکو او ایون لکه زمونږ فارست چې کم دینو فارست زمونږ د علاقې د سوخت خپل ده زنګلونه بالکل نو کدا زنګلونه کپرس کوم د دې بخپل باندې هغه کوم مونږه سیفټي کوو نو دا زمونږ لپاره زمونږ خپل کی زمونږ په ابو هوا کې په دې ارسه کې چې کم دینو مونږ ته هغه اټ کې راته مونږ ته مونږ د چې کم دینو فائدې مونږ ته راکړي پکار دې مونږ درې ملک خدمت وکړو په خپل صفائی جي څنګه ځان لګه چر دزو کپڑے پاکي واچو نه چمن دم دم کپڑے دي دا ارزه کی اواز دانا کین چیار داري په هر ځای کې د عوامو سره تا ونو کو خدمت کو یو مسافر دی پکا جگہ ته ضرورت ته څه خدمت شته وایا دګه در گاڑی ضرورت دګه در در کولې شم نور تر شم واس کی به دا خو سره کولې شم نه یوازې زموري ته وس وای چې د حکومت نه دا د عوامو نه یوازې د حکومت نه غلطی ټولې مونږ کې ده کما ځان سم حکومت پر سره پخپل سم شي سونه سیلانیان سي د ورځي پارک تر راځي یاره د ورځي وس 10000 پور راځي 10000 کسانو صفائی کول خو الله فضل دی دا الله فضل په له زما د نورو بیا ځدا حکومت صفائی یوم د سادي دا کاکا چې دینو د دې پارک چوکیدار یاد دی چې دین خدمتگار دی وشه 10000 کسان روزانه راځي او 10000 کسان په سمره غن غزاري او د 10000 کسانو غن صفا کول لپاره سمره چې دینو سټاپ پکار دی دا پاسیبل ده هم نه وزو نور خپل ګر سره په دغه خبرې کو جی کتون کو دلته کې چې دینو سوات پیزاګټ پارک کې فیملیز باقاعده راغلی دي او یو د پنجاب نه فیملی راغلی دوسر خبرې اترې کو چې سوات څنګه لګي دو بیا د سوات د وب څنګه لګي دي بیا د خلکو رویه څنګه دي دغه باندې باس کو دوسر اردو کې خبرې کو ظاهر خبر ده چې دوی چې پښتو دوی ته نه ورځي پهلې ته هم آپ کو سوات میں آنے پر خوش آمدید کہتے ہیں ویلکم تھینک یو اچھا انٹروڈکشن پہلے کروائے کہ کتنے لوگ آپ آئے ہیں اور کس طرح یہ پروگرام بن گیا ہم سات فیملیز آئی ہیں چار بھائی ہیں تینوں سسٹرز ہیں ان کے بچے فیملیز پورے ساتھ ہیں تو ہم یہاں سوات میں اسٹے نہیں کیا ہم نے کلام میں اسٹے کیا ہوا کلام سے ہم آگے گئے تھے کون سی مہوڈن لیک میں وہاں ہم نے ایک دن گزارا وہاں کے لوگوں کا رویہ بہت اچھا ہے بڑے کوآپریٹو ہیں آپ دیکھ رہے یہ پانی جو ہے یہ علاقہ جو ہے پاکستان کو اللہ نے ایک نعمت دی ہے لوگ اس کو سوئٹزرلینڈ کہتے ہیں جہاں پر لوگ ڈالر خرچ کر کے وہاں ویزا لگانے کے لیے پھر پتہ کتنا سفارش کرتے ہیں لیکن آپ آسانی سے گئے ہم کتنا قدر کرتے ہیں ان پانی کا ان خوبصورت علاقوں کا یہاں پر جو جنگلات ہیں ان کا اس کے بارے میں ذرا بتا دیجیے جی ماشاء اللہ ہمیں بالکل قدر کرتے ہیں اسی لیے ہم اتنی دور سے سفر کر کے آئے ہیں یہاں کی خوبصورتی کو دیکھنے کے لیے لوگوں کے رویوں کو دیکھنے کے لیے تو ایک دن جو ہم نے فیس کیا ہے تھوڑا ہارڈ ہے ہوٹل کے لوگوں کا رویہ ٹھیک نہیں ہے ان کے وزٹر کے ساتھ تو وہ بہت زیادہ چارج کرتے ہیں ان کی یعنی کیپیسٹی سے بھی زیادہ تو یہ ہماری ایک کمپلینٹ ہے ویسے اوور آل ماشاء اللہ بہت اچھا ہے اور ٹورسٹ جتنا گند یہاں پھینکتے ہیں اس کے بارے میں کیا کہیں گے جو شاپر پھینکتے ہیں جو یہاں پر پیمپر اتنے پڑے ہیں کہ اب آپ کو اگر کیمرے پر دکھا دوں تو ایز اے شہری ایز اے پاکستانی ہم سب کو صفائی کا خاص خیال رکھنا چاہیے یہ ہماری ذمہ داری ہے جو وزٹر آتے ہیں ان کو بھی یہ احتیاط کرنی چاہیے اگر ان کے ساتھ فیملیز ہیں بچے ہیں تو وہ اس کو پورا پیک کریں جہاں ڈسٹ بن ہے وہاں اس میں پھینکیں تو بس ماشاء اللہ باقی اوور آل بہت اچھا ہے کے پی کے بہت خوبصورت ہے اور پولیس خوبصورتی کے لیے آپ سات فیملی آئے ہیں سات فیملیز آئی ہیں اس خوبصورتی کے لیے بالکل اگر یہاں پر یہ سبزہ نہیں ہوتا یہ پانی نہیں ہوتا یہاں کی پولیس بڑی کوآپریٹو ہے دیکھا روڈ پہ ہم نے جیسے وہ ڈرائیو ہے تو اس کو کیسے موو کروانا ہے
तो उसमें वो बहुत कोऑपरेटिव है। नहीं, सफाई जितना हमने देखा है, जैसे ओवरऑल पर पूरा पाकिस्तान है वैसे ही है ऑलमोस्ट। जो गवर्नमेंट लेवल पे स्टेप्स होने चाहिए वो थोड़े से उसकी कमी बेशी है, बाकी तो ठीक ही है। लोग भी कोशिश करते हैं, अगर डस्टबिन है हम लोग भी, जैसे हमारी फैमिली अगर है, हमें डस्टबिन अवेलेबल है तो हम उसमें फेंकने की कोशिश करते हैं, अगर नहीं है तो फिर हम क्या कर सकते हैं। ये स्टेप्स तो आप गवर्नमेंट ही ले सकती है। ठीक है, हम कहीं से भी आ रहे हैं, यहाँ पे सवात में आए हैं, कलाम आगे गए हैं, जिधर भी घूमने फिरने के लिए जाते हैं, तो हमारी पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि हम उस खूबसूरती में इजाफा करें, उसको कमी ना करें। और ये एज ए टूरिस्ट रिक्वेस्ट भी है बाकी लोगों से, और हमारा ये पहला फ़र्ज़ है कि हम इसकी सफाई सुथराई का ख्याल रखें, ना कि डस्टबिन हो या ना हो। जो चीज़ें रैप करके, चलो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी उसे शोल्डर आउट करना चाहिए, अगर वो नहीं करती तो हमारा एज ए सिटीज़न, एज ए पाकिस्तानी, एज ए मुसलमान, ये हमारी प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम इन चीज़ों को देखें, इसकी सफाई का देखें। ये सात दरिया बह रहा है, कहाँ खूबसूरती इतनी आप दुनिया में देखें, कहीं पत्थर है तो पत्थर ही है, कहीं रेगिस्तान है तो रेगिस्तान ही है, पाकिस्तान जितना खूबसूरत है। फिर स्टेट की भी जिम्मेदारी है ना, हुकूमत की डेफिनेटली जिम्मेदारी है कि इन एरिया का देखो, ये हम फिजागढ़ पार्क में खड़े हुए हैं ना, यहाँ पे जो डस्टबिन इंस्टॉल करवानी है, ठीक है, सफाई का ख्याल रखना, यहाँ आपका पूरा सेटअप होता है हर जगह का ना, तो गवर्नमेंट को चाहिए कि उन बंदों को खींचे जो सारे झूले वगैरह हर चीज़ को प्रॉपर मेंटेन करें, उसके साथ शहरियों का भी प्लस विजिटर्स का भी, तीनों का भी है, कहते ना रिक्वायर्स टू मेक अ क्लैप, ताली दो हाथ से बजती है, एक हाथ से तो नहीं, हमारा भी उतना फ़र्ज है, गवर्नमेंट का भी उतना फ़र्ज है। मेरा नाम हुसैन है, मैं नारवल से आया लाहौर के करीब से। पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा जो इधर आता है लेकिन ये सफाई का जो है ना ज़रा सा ख्याल नहीं रखते मेहमान, उनको चाहिए यहाँ सब कुछ है, इधर डस्टबिन में सब कुछ है लेकिन उधर उनको फेंकना चाहिए, लेकिन ये वाम नहीं समझती है। और वैसे इधर जो आती है लेकिन माहौल बहुत ज़्यादा प्यारा है इधर का, माशाल्लाह अल्लाह पाक ने सब कुछ इनको दिया हुआ, दरियाए साथ सारा कुछ है स्वात में। जो लोग लाहौर से भी आते हैं, कराची से भी आते हैं इधर टूर करने, ये जो होटल बनाए हुए हैं लेकिन इनका ज़्यादा किराया बहुत ज़्यादा है, इनको चाहिए थोड़ा सा कम करना। और ये जो जाते हुए आगे कलाम है टूर, ये सारा कुछ है माशाल्लाह बहुत ज़्यादा प्यारा है इधर का, लेकिन इनको चाहिए ज़रा ख्याल भी रखना चाहिए वाम को। अजी कतुन को ननख परवाना हमदा हुआ छे दल तक के कम से लान राजी बजरगुन शमेर राजी दगा रंगे शापर है दगा रंगे बोतल है अगर छिदे दल तक गुजारी और दप टनुन हो दल तक पाती की गई और दल तक छिदे ददेज माहौल था ददेज वन होता ददेज छिदे उबू था जियान रसी प्रोग्राम मकसद उमदा हो छिदल तक कम से लानियान नाजी अगर ददेज कुलवाली ना ददेज खस्तुन ना खुंदन वाली हो ददेज सफाई दिम ख्याल उसाती और दगा रंगे द हुकूमत जिम्मेवारी था छिदेज सफाई ख्याल उसाती جس طرح شیدن ننخ پروانا سر ترسی پل قربا نیاز احمد خان تا اجازت ورگئی دا اللہ پامان کتن کو رپورٹ تاسو کتو دا نیاز احمد خان دا سوات نا او تاسو کتل جی دا ملک دا بیلا بیلو سی منسل گری راغلی دی دا سوات سی متا او دیر گنٹ تعداد کی ذکر راغلی دی اس چی دا کرونا دا وجی جی کم حالات خراب ہو دا غی دا وجی پسیل گرے باندے بندیزو نو خلق سلک تعداد کی سیلگرے تلی و خوص چکم دا حکومتی پابندی لری شوی دی او سیلگرے باندی پابندی ختم شوی دا نو خلق دیر گنش میرے کی جدی دا سوات او بر سیمی چکم دی دا سیلگری جی سیمی حاغی مخنی ولی دا خو دغل تکمونگو گورو دا صفائی انتظام دا ہوتلو چکم گن دی حاغا هم دی سین تر روان دی دا قدرتی خکولا چی دا خرابی گی دا دی اغا قدرتی رنگ چی دی حاغا ختمی گی دا سین اغا صفاو بچ دی حاغا خرابی گی کم پارکون چی دی کم زنگلون چی دی دا حاغا دا دی گندگی دا وجی کم چی سیلگری رازی حاغوی هم گندگی غرزوی کم چی سیلگری پا ہوتل کی پاتی گی دا ہوتلو حالم دا دی چی دا ہوتلو گندگی هم طولا دی سین تر رازی دا سی که او گورو دا کورون چی کم گد رازی نو حاغا هم دی سین تر رابی گی نو دا دی سرا دا دی سیمه حاغا قدرتی خکولا او دا دی سین حاغا صفاو بچ دی حاغا گندگی گی نو ضلع انتظامیہ لا دا سوات چې کوم انتظامیہ دا حغول دا پکار دی چې په دې وخت کې په هر ځای کې د سیلګرو چې سم ګڼ شمیر کې سیلګری راغلي نو هم دغه شان انتظامات پکار دي چې په هر ځای کې دا ګندګي غورځولو لپاره چې کوم ډسبین دی هغه لګی او بیا د دې لپاره چې یو نظام جوړ کړي چې یو رقم سړی ګند غورځي په هغه باندې جرمانی ولګي چې داسې دا خلک چې دی هغه د ګند غورځولو نه ډډه وکړي چې هغوی ګند نه غورځي او یا سیلګرو له هم دا خیال کول پکار دي ځایي اوسیدونکو له هم دا خیال کول پکار دي چې کله هغوی راشي د ګروپونو په شکل کې د سیل لپاره خلک نو هغوی له دا پکار دي چې ګن چې دی هغه په یو شاپر کې په یو بیگ کې ځان سره اچي یو ځان سره یو سایټ ته غورځي یا ډسبین پورې رسوي چې دغه شان دا قدرتي ښکلا چې دا د دې سیمې برقراره وي بل چې کوم ځایي خلک دي هغه د سوات خلک چې دي هغه څنګه مونږ ټولو ته پته ده چې ډېر زیات میلمه دوست خلک دي مهمان نواز خلک دي هغوی د دې سیلګرو ته هرکلی وایي خو د حکومتي سطح باندې د دې صفایه لپاره هیڅ انتظام نشته انتظام شته څنګه چې نورو ښارونو کې دی هم هغه شان انتظام دی چې لکه د نشت برابر خو دا سیلګریز سیمه سوات چې دی دا چې کم ښایست دی او کم خلک چې کم په کم تعداد کې دلته راځي نو هغه لکه د هغې دپاره هغې کیپیسټي باندې انتظامات نشته چې هغه حساب سره ډسبین ولګي هغه حساب سره انتظامات وکړی شي
او دا قدرتی خلاچ دا دا خرابې دونه او دا زنګالوت کې دونه او دا ګردالوت کې دونه بچ کړی شي. کدون کو دا پروگرام پر درېمه برخه کې بزو بردیر کومراټ طرف ته دا کومراټ سیمه چې دا هغه هم د سیلګری سیمه دا او ډیر زیات سیلانیان چې دی روان کال هم راغلي دي د تیر کال هم راغلي دي خو دا هغه ځای خلک او دا سیلګرو ته کومې مسلې دي په هغه عالمانه په ریپورت په شاملو خو تاسو چې دی موږ سره اوسئ.